نن دې راغلي بختور اسفاده د دې موبایل شایع ده د بی بی ملادات شایع ده او نن دې مو برادر خوشکی سمشي دې دی ودش پرادش زاکسار دوستان سره دا کیسه کوم چې پختوار ودا غي ساده کې والدین خوشالي چون استرګي نه کیږي او انسان ډاډا سیلی سره ویل چې یا امام زمان تا ته یاد او یاد ورش نو د زمانه مولا تا داوا د مبارکي اوس کور ولا تا او ټول دوستان ته دې دی ود مبارکباد ارز کوم آواز کا واز پروردگار پاکی نامینا صداغ نام سرا ہر مشکل آسان کی اغا رحمان رحیم دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر د بی بی پاکی نامی باندې صلوات واسطه اللهم صلی علی محمد و آل محمد دینا مخکی تزا قصیده بناوه کم قصیده شروع کم واسطه تا اتماس دیسا و ودگلی سر چنگ تا ستیج باندې تشریف کیگ دیو ایمو اتاسو یقین دی دی خبر باندې سکل دا اهل بیت و ذکر کی گی ابو رضی حضری کری نن مو د مشری بی بی ذکر کوو دی یقین سره کوو ساغا برسی دال تا با حضری کوی او ایمو دا پاک محفل تا با دلطف و کرام نگاه کوی نو دایو برکات والا واخ لے دی واخ کی دا ٹیم زیانہ شید سرا اے بی بی فاطمہ دایو ذکر دے دا ذکر تا سیا مسراوی او بی بی تا سوالو کچھ دی ایمو مشکلات آسان کی دی ایمو بعد حال تخوال باندے بدل کی اٹول بوم سر سامی آئے اے بی بی فاطمہ محفل دو ود دیشو
Hare
الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام والأئمة عليهم السلام. أما بعد، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا تزوج الرجل أحرز نصف دينه فليتكله في نصف الآخر. صلى الله عليه وسلم. محمد قرآن ورنو طولنا وال عيد مبارك ہمارے سرا چنگ ایچ پا دے عظیم عاش پا دے پنجتن پاکو عيد دے آغای سا نن وریزے دے پنجتن پاکو یو عظیم جیت سوائے یو عظیم میدان سا آغای فتح کرے ہو د مباهره میدان او حواله سره تاسو ټول مؤمنینو ته عاشقان امیر المؤمنین او عاشقان پاکستان پاک ته مبارک باد ارز کوم، خصوصا دغه مبارکې خلخانې ته چې د شپې د عظیم پروګرام کې ګډولو نه مبارک پروګرام دی، دوی ته دغه خدای او دغه شپې مبارک باد ارز کوم. خدای د دغه رښتې کې نوره مینه محبت تا اخره پورې انداسه قائم مدایم وساتي. دوی خپل منځ کې د دوو خاندانو دغه رښتې الفت او محبت پورې ورته بلند اوسه. صلوات الله علیه محمد. دوستان عزیز، کوشش کوو چې موضوع ما لږ انا هټ کړی جنا وکړي جنا خلک لګونه کې خپاشي جنا رو خوشحال شي. اول شی دات خپلې مقر می ز اکثر تهذیب حوالے سره ثقافت حوالے سره زیات خبرې کوم. تهذیب او ثقافت اوس وخت کې دنیا کې کتو سی وکسین یو جان دی نرم جان نه دی ای تهذیب او ثقافت او هغه کې مو د خپلې مقر می کوم ثقافت او کلچر او کوم یو شرط است نه لابس تهذیب است نه کلچر است نه یا ثقافت است نه د یو شی شاید که ناس نه نو کوم کار می کوم کلچر د کوم تهذیب دی څو پرې د تهذیب کی بدلی نه وی راغلی کنا د کلچر کی بدلی نه وی راغلی کنا نو د مو څو څه وی دی د کوم په مراکو جرګو په د په باندې یو په د کمیټه یو مو کوششونه کوو کنا په دې چا دینه به راشه بلیسه ایمو نیکونو کې ځانونه زړه کړاله حضرت ډېر ځای کې آیم. یا ایمو چې دا کوم ځوانو اوس مشران دي دا وخت کې ځوانان دوی به مشران سي زیاري کوي. بیا څه اوس دوی مشران چې دا کوم ځوانان دي دوی دي هغوی سي کوي. بیا څه دا کوم اوس ځوانان دي دا به مشران چې بیا به موږ سي ورځ تاوال ناصر مو سي کوي. دا سلسله به جاري وینې څه مراکو جرګو څه دا شیان نه حل کېږي څه دا کوم شیان. اول شی زه تا یو شی واضح کوم چې ایمو خوشحالی و غم کوم د کوم ثقافت دی. مثلا مثال کے طور پر اوس نن ایدوی خدای ورزا دی خوشحالی ورزا دی اوس کا دوی رائے جا خوشحالی کئی اگر ایمو دین سکا پر ہوگی کنگا رائے جا خوشحالی کبیا دوی مجلس کی گا دی ایموی مجلس والا کوم ثقافت دی ایمو سا پوری کرمیوالو جشن سارز دان سیخ خبر تولا دان اپلا ورزی ایدی غدیر ورزی ایوزای که بهترین پروگرام مشوالو خب مخلوق و یو مرکزی سطح کنده پروگرام آخری کیو که مصیب شروع بود ایدی غدیر مصیب و سطالوک نداری خوشحاله وری داره. اصلا مثلا اسی خوشحاله وری داره خوب تقریر وقا انداد فضیل بیان کا تقریر وقا کم ضرورت خبری و یغا وقا و آخری کیو سی دعا وقا دا مصیب موارچی که خوام خوشحاله بیدی بیا دین ورستا چه کی کوشش دا کی خالد سکل آغی واشد
هغه کې واده کې اشړاون شي ځکه خلکو دي طرف ته رجحان کم کی ویل څه اوس واده یې جوړ شي نه دی یو ایدی غدیر جوړ ځای نه دی و حرام وایم دی مجلس وایم دی هغه خپل ځای دی دې جوړ ځای نه دی زوال دی مو مرګرو ته عمر بہت داس کوم چې حسین شهر مرتضا څو دوی ډیر مهنت وکړ د شي په اړه سره تهذیب بدل کړي د جشن والا ماحول یا خلکونه اندا ایران د تحصیلات شي اندا خروج جشن هغوی امام برګا کې منع کوي مسجدو کې منع کوي جشن طریقه هغوی بیله هغه کې جشن وي خار و خوشحالي وي چوکې جوړي نه جشن کې چوک نه جوړي نه مسیح بیان کوي خورو لکه تاسې ده دوی نوهاو وي هغوی همداسې نوهای وي اوس هغه ذکر کوي اوس چا کیا وایي انداسې جشن پروګرام بنده شي خوشحالی پروګرام مو یو خوشاله پروګرام دی تر اوسه ز خام خو گناه ورکی کا گناه نه یې نه بیا جوړ اصلا دا مت دا نه ز خام خو یو گناه کی یا جوړ نه د جشن پروګرام بغیر جوړا یا کی بغیر گناه کی بهترین طریقې سره و بیا گناه نه کلم تو سه سٹارټ و خو څه هغه کې نشا یا وی تماشا یا وی بیا اخری کې کې دوايا کو اهل بیت هم ناراضی شي ما رشته کې افراکات وي ما بچیا خطر بیا د بیت زته نه متاثر هم خاله کې صفات کوي زه وین څه سٹارټ ته کوم نه خاصه نه خدای دا شه کو نشي کې لاله څه ای دیوال خبره سوال تی کا کاګا کې کو به ورسته ټول دی وڅي یعنی اول ته قدم صحیح کې دونه بیا ورسته یا قدم حقیقي حقیقي ته اهل بیت ذکر نه کېږي او قرآن تلاوت نه کېږي او بهترین یا بل ورځې یو ځای ته لاړه مې نوې مرګلې دی هغه مو دی څو څه برسا خپل مو دا یې نوې مرګلې واده شوې دی لا ګیفت ویوډو نه یې اواز پاله مې نه خوځا صحیح نو هغه زیا څه لاړه مې مسا کا سرو ته ګیفت مې پیل را مو نه پښتنا کوله واسې دا اواز په هر موږ څنګه کیږي او کیږي نه نو هغه د ست سرول دی مو کوم مرګلې دی چې ټول عمر مو سپوټ دې ژوندۍ کې موږ نه لیدل من نه ته نه هم زه په نه کوي مودا کلا کلا څنګه نیروشي دا تاسو دا اسکول ولا ور کې لیدل دي کنه دوی نو زو په جاندي نه لموس په جاندي خو زه په پاره ټیم دي کنه سو به له ځون څخه پاتې ګل مونږ یا کوي یوې متو باندې نشونه یانه سی بلې متو باندې کنه یانه سیمرو باندې کسي یان دې آتا په پاره یم نه مو دا په پاره ته لاند دې متو باندې یا کو سو په پاره ته لاند بیا المونځ یار نه سو بیا غوونیا کو یان دا وخت خدای مو ته وکه د سیده مشکلات او حالات کې خدای پزر کې امام صادق علیه السلام نه چا پښتنه وکړه خدای ته واخه خونه چی ده خدای ته هغه د دې مثال یو مثال یو کړه چې یو کاس دې هغه سمندر کې دوی کشته دې طوفانونه راغله Вот апат я де ста старьоле де ста де цок шта. Ке шта у него, да паш дуби ги де. Бия я ва лосу че тай кушаш ке. Чо та лосу че тай? Не сан ди да да худай ни. Ми дис каме мушкелат у халат ке ви. Коран ке да чизи каме. Албеда Коран, инсан халат бе он каре. Коле прики се сура мон зейна ува та дев коле халат бе он каре. Си у касте мушкелат у ни ролу. یو طرف ته منډه وکړه بل طرف ته وکړه بل طرف ته آ ډاکټر مثال کې یو بیماری میرا آ ډاکټر نه امید شو په خبر ته لاړ شپ لنګی ته لاړ شپ لنګی ته اخیری کې خدای ته سوال نو شروع کړل سار طرفونه د لري هر پنځ وی چې کله پرودی وخت په لای قران کې چې انسان حالات ده چې کله هر طرف په لري نه هر پنځ والی هغه بعد خدای وا نعمت انسان نشه پای ور غره یو مثلا یو مشکل وای تا حل کړل بیا خدای ذهن نه وځي بیا چې خپل کیږي ته څنګه ویل اور کنه چانه پیدا خدای اصلا ذهن یې وزي انسان حالات انداز غم حالات کې خوشاله حالات کې خدای پوي رہی اهل بیت یا پوي رہی او شت څورې ز خیر ده ډېر ز چټي ویر کا بیا ګورستا وسا خو یو شی لري چې موږ غم او خوشاله په کار نه کلچر معلومي بدل شي په کار دي خوشاله یو خپل کلچر ده اوس خوشاله کې کته ته مصیب شروع کې نه اصلا مثلا خلکو ذهن کوم دی اف طرف ته سینه زو دي کې مبارک در کوم د مخول مرګولو ته د کازا کې دی او مرتضى زکر دی څه دی دا کلچر رایج کړل څه خوشاله ده څه ته ویل شي جشن ده څه ته ویل شي
بند طرف تے سکون دے مو رسو ایمو وعدو کا چرتا توجہ بر محمد والے محمد صلوات نارے تکبیر نارے رسالت علی دے علی دے نارے بر محمد والے محمد صلوات بچے مت مور پلار دسی تربیت رکھے کرے دے اہل بیت ذکر کی کی بیا مو پخور ہوتا کینو بیا مو آداب سر کینو بیا مولانا صاحب سے کل خبر کی یہ ٹائم کی بیا خبر نہ کو یم مغ طرف توجہ کو نو بچی خبر ما کو مولانا صاحب طرف توجہ کو صلوات واسطہ اللہ محمد اول شيء سكم يا رسول الله فرمان ما تصي تقول إذا تزوج الرجل سكالي ها يقاس يعني إنسان سكم على وده كي يسألة على وده كي إزدواج كي أغا شيء كي فأهرزا نصف دين سي أغا نيم دين شيء كي بچي وبيا شيء وكي ده نيم دين كي خلاه تقوى اختيار یعنی ضروری نہ دے سو سر کو ادوا کی نہ بیا یا کو کو دے سو خدا تقوا خدا دور خدا کو انی نور ایت وقت ویلی سے کی دے شی دے سی کا سون تو سر پلا بیا لی دلی وی سا ودا وکیا حرام نہ لوس یا تو سے بلی دلی وی پیسے ور سرا بیا حرام دیلا نہ کی بیا یا تے شای کو بھی لاس رو پے شای تے کی پیسے ور سرا او حرام تے بیا تے ملے گی بیا نہ واگے دے نیو تے پیسو مسالہ شتا نیو تے خونی مسالہ شتا نیو تے مریم مسالہ شتا او حرام ونی گرون خو ما خلاص وی زنا مجبور وی یعنی عادت جو چھے ایمو یو مرگل او اون تے ایرس مو تا خبر نہ کر وی یعنی مو عادت جو چھے چو کو تا چورا سیگریٹ خبر ہے نہیں مو نہ وسی مو سنا پتی کی مو ایمو مرگل او بیل چھ دیت خبر کوئی نہ بہتر دا دے زمین درسی کی لون نی زنا عادت جو چھے خوم ہو حرام دل اس چاہیے البتہ کہ یہ سالم ذہن انسان بھی سالم انسان بھی اگا ودا سرا یا اگا نیم دین بچی گی و نیم دین کی اگا خپل تقوا اختیار کولے شی البتہ دا شان اس بس سر پتہ کو یا کہ نہ ودا ضروری دے رسول اللہ دی اس دای مو چلے سنت دے ودا مو چلے سنت دے میرے اس کا چوک بخش کی رغبت نہ لے غمون نہ دے یعنی خوم ہو انسان دے حرام کی مبتلا کی وی حرامو تولونا غوط اثار چکم دے کنی حرامو تولونا غوط اثار سا آغا خود شپیک وریزی بعد محرام رسی آغا کی مو یو پیغام دا خالکو تاویر گو البتا خپل زونی نا فیر گو سی دا اثار بے پو مو باندیا نکی ای حرامو تولونا غوط اثار دا دے چه امام حسین مای حستی کلا کربلو کی بدر گی گنا آغا یا کلا پیغام مرکی و تیعی خبر آو روی مخامخ لخکار نو وی اخرین امام مجبور شو سر پنداج جملے کہ مو تا پتہ دے سی تو سے خیتو کی حرام ہے ازا کہ بے امام حسین خبر اثر نہ کی قوم کا اس کو تو دیر ہو یا خبر حرام کلا خیتی کی حرام کلے تو ستر کو کی حرام صرف بیٹا نہ حرام تو ستر کی پوائش حرام تو گنا پوائش حرام تو لوس استمدل شی حرام تو خیتی کی رتنے شی ہر یو شے سا حرام مکی مبتلا شی اگر باندی اثر نکی یعنی نکی اصلا نکی خود اهل بیت دکون دخنا و تو دکو تاریخ لکھ کرو کن
دوی یو نطفه حرام وه یا یې لقمه حرام وه، یا یې خېټې کښې حرام پرته وه یا اولاد یې حرام وه. تاریخ یې پړوکې اوس وخت کښې ها مسئله دخته راغلي دی څه اول خو ایمو بچه ویلی نشی چه وده داوه که چه وویلی دا خواه دیده بشارم بچه خب دا خونی که را یو بشارم داگه دی و دنه دی ایی دا خون آقا چه وگی چه وگی دی خواهی بسه ماره رو چه بایی و چه دا نیی چه ماره رو چه نشی دا بیخوری بی سیخ خبره دی چه بسه خدای ورکړی دی دا د ځان څوک ډېر بتکوه څه کوي یا زه داسې یم زه داسې یم یو کس و مخکې به د اعلانونه هغه کښې کېدل مسجدو کښې دي مسجدو کښې به اعلانات کېدلې چا چې ورک وی چا چې غیب یې چا څه وی چا پیغام به رسول نو هغه ملا صاحب تللو نو کس ورته وویل څه خار مو ورک دی همدغه کښې ورته مسجد کښې اعلان هغه مخکې اعلان به نه مسجد کښې کېدی داسې خوند وي بل شی دی خو اعلان به مسجد چونکې د سپیکر نه وو څه په بو هغه نه اعلان مسجد ته به خلک راټول چو هلته به اعلان کېدی چې دا یې چا ورک دی دا د سوا خو یا دا نخ کښې دي دا سو یا دا شی شی ورک دی دا چا ته میلوش راو نو مولانا صاحب پاڅېدلو خطبه یې ویل یا یې دی څه ما ته تاسې وایي څه یو کس دی څه خې پیسې وي سه خې ښه دولت وي هغه څوک نه خوښوي پاڅېدو څه زه نه خوښوم لږ ځان ته په وایي هلکه زه اوس سپین ږیری غوندې کې کس ځوان یار غواړي زه خلک څه خو ښه ګاډۍ وي مثال کښې ته په اوس وخت ښه ګاډۍ وي ښه مثلا مثال کښې فلډر وي فلنکای وي هغه څوک نه خوښوي هغه دا بیا پاڅېدو څه ما ته خوند نه رکوي زه نه خوښوم بیا دې څه خو مثال کښې ښه خونه وي ښه پخه ښه داس هر یو شی پراوې وي کې داسې وي دا څوک نه خوښوي بیا یې پاڅې ما ته خوند نه رکوي بیخي دا یو سیمانه لګېږي دانې پر بیا دې سې چا مثلا که ښه ښځه میلیږي بهترینه خصوصا وله داسې داسې نو هغه دایس نه ما په دا خوند نه رکوي خدای تقوا اختیار کوم درې څلور شیان یې وخیل هغه نه بعد اخري کېده یا یې څه ای چا خار ورک و راشي وي بوی زنده دی دا شی خار کېدی شي زه چې نه خوښوي ویلې څه نه مړی خوند ورکوي ښه نه ښه خونه خوند ورکوي خدای پیدا کړی دا هر یو شیو کښې هر یو کس ښه خونه خوښوي هر یو کس ښه ښه سپرمي خوښوي هر یو کس ښه واده خوښوي هر یو کس ښه دولت خوښوي اما مسله دا دی چې مونږ چي والي یو دوه شی والي څه شوزل هغه خبره وه څه چا کړې که په چا مولې کړي وه څه مونږ اصول دین څه کوم دي هغه پنځه نه دي څو دي اووه دي څو دي اول پښتو دویم شرم دریم توحید بیا توحید دی اول به پښتو وي بیا به شرم وي بیا به هغه نه بعد کله وړکی ته تبا شي حرامو کښې ډوب شي هېڅه پر نه چي ورته پته یې خونې کښې څه حرامو کښې ډوب دی سکول کښې ورته پته دی څه سکول کښې م فاسد دي هغه باندې نه شرمېږي وړکې م وشرمي هغه باندې نه شرمېږي خو که وی ویله څه د واده مسلامه دی او دا بې شرم سم را غټ نه دی شوی مو تاسې م ښایي و مو خبره نه شوه کولی ته نه شوه کولی ته خبره چې تاسې زمانه داسې وه څه سبیل پټشمي ته برپاسې ده بشتراتو خوروله ر خوروله څه څوکو ته وایي ځان پاسه ده خپله نه شوې پاسېدی اوس هغه زمانه نه دی اوس ته خبرېږې تا نه مخکې د سرپانې ناست وي خو څه اوس ته کوم ضرورتونه دي دا ضرورت بې ته بنځایي اوس ضرورت و مسله دا دی اول خو ضرورت نه ویلی نه شي بیا ضرورت مسله دا دی چې می خونې کښې پنځه ژڼي دي څلور ژڼي دي خو نو څه زیاتو نه زیات ودونه کوي ا درې درونه پورته نه کوي اوس هغه چا کښې مسالې روکولې ا درې ښه نه دي ا دریم ته یې کار لیدلی دی یو د ته وایي درې ښه نه دي بس دریم ته یې کار لیدلی دی هغه پرېکوالې خو اوس دوه ودونه د څه وکړل نه داسې ملا د کګا کښې څه پنځه کاله بعد به بیا دوه کوي څه ډېر زور ووایي هغه یا څه دالو ته زور ویر کښې نه پنځه کاله بعد جوړ که بیا منځ کښې خرچه مرچه کښې زیاته شوه نن یې چپا سبا یې چپا بیا لس کاله بعد د کومې خرچې مور اخیستې دي دې پاره نه کمیټه کار کولی شي نه مرکې کار کولی شي ماحول دی کلچر به دا کلچر دې ته یي که نه د ایمو تاسې ذهن کښې دا دی که نه د ګلګت نه خلک ښځې څه روانې ایمو تاسې ذهن کښې دا دی چې د ګلګت کښې چې ته تویو کښې میلاوېږي او څه جلکې او که ډېرې دي او څه نه دا ذهن کښې وایه چې هغوی کلچر همداسې دی ایما خپل کله سپی لاړو ما ته یاد دی نه نه څلور کاله مخکې
واپس چټه کې سرور نه متری ودم وکړه تیر دورا کو سالای وای چې واده دوه کوم تبیا دی نو بیا دی راغلی شرکت هم وسګړې چې مو څه واده نه دی مې څه بس مو ساده باندې کې واده دی بس دورې ما مو تیر څورا خرچا د واش ولا پینزو زره پینزو زره به دالته ان شاء الله ز پڅ واده کاوی کوي واده خبرې دا واڅ ګورموت نه دا دې مې هغه ته ویلا چې کوم مې مرکی دوه وای کنا ګورموت نه دی اتی کې واده نه دی اتی نو یو کاسو یو ماسکین راول نو ما بل دې یو زینا ویني وشا خو به ویل څه مونږ ما یې خیر دې فرهاد هغه راول نو سیوا به یو بچو بیا بڑکی والا هو هغه خپل ویلا یو نو ماسکین راول نو یو نو ماسکین والا پرالا ګروپ دا بیا بیا وال کی نا هو یې څه څه سیخه دا کوم کنا څه په هټه شرکونه ورکی نو نو یې کومي مراکو نو والے تو را تو نو شه نن څه درې څلور کولا تو شو را تو شو ستا د ستا ورو اخري ورو ورو لاندې راتلو اخري د مور تیز مور بس واده کوم نو یو شرط ورته کوم شرط څه بس خزر کوم می مراکی دوه یا خیری بیا ایز بس دوره ایز خزر اخلوکه وای څه پر می کیڅه چې مراکی څه سی پیتای اوسې بیا نو کوي یوا پیتا دوی راخستی یوا پیتا هوی راخستی جبل هغه طرف ته د پلیانو کوي ځان وی پیتی شي نه جوړي اوس واکي پر می حالات دا سوال خو رښتا نه ملي ای اوس بقاعده دا وی خبره لوړه څه یو کا دي چې مراکی کوي واه ګوره خالي یعنی په سپیشال دی تاسو بیا دو گزارې والا زه ته وایم ورنا او جنا خال هي ته دې په روس وسوي چې تا واده وي څه بل تر اپتا خپل ځمې واده کې لري وایي ځان کولو ساسلن کا شوې وارښتا جوړه تا ای وارښتا جوړه جوړې رښتې کې خدای دې څه دا به قیامت ورځي دا کا څو شوې وارښتا جوړه کا ای خدای سیوري لوني دې او موچه کو جوړا رښتا وی مس تهورا کواز دی کی دبل سی وی شتا تا پاتا شتا د چوبې ای دوی ور کې مخ کې شپې کولا مخ کې چه کړی و شپې کولا مخ کې اوتا خو ما خو چه بنه چا به ور لګای چې جوړا رښتا سره خرو یو تر اپ ته رښتو دم حالات پل تر اپ ته ایمو خون والا څه کومه وکړي دا سین کې وسه تا څه دا وسی ته نسل کوم حرام کې مبتلا دی کنه کوم حرام دی دا څنګه نه سدي چې دا کوم بچای حرام کوي کنه کور کې صرف بندا ورنسی نه دا کې بچو کرنے سي دا کې و موار نه سي دا کې و توار نه سي دا کې دا کوم کاس مشکلات جوړ کې دا ټول نه سي دا کوم په سالي کې دا کوم څه خې تا دا که چا کې ټول ویني څا ته تور کواټي دو دیوالو نه جوړ کړی دی دا اس دیواج ته آسان طریقې سره کړي ته آسان کړي وي حتا کی مو ورځ نه پلی ورځ تا مشکل تا وو ای هغه ټول نه غټه واجه چې دا به څه کله مو مشکل تا وو غټه واجه شه یو خدا دې سي مو ی وادو ټول حکومت ټول وزرا تا وزیر اعظم پوری خزي دي ساړه یې سره دور اده څه بویزی روی وادي بویزی روی وادي نو راته څه ډیراور دی یو ډیراور دی یو صاحب نو کار دې سر پیسې مې سي تا وګي نو راي هغه کور ته تا وای زدا به خلی نه تا وای زدا به نه خلی سم هغه اصلا نشته خیر دی وای بار نه شي یعنی اصلا مو ټول کلچر هغه ته لاس کې ور کړی دی یعنی ټول ودن مو هغه ته لاس کې ور کړی دی پټواری دی کنه اوس خو یو پټواری نه وی کنه هغه کله روش به پټواری وادنه باد پټواری وادنه مخ کې نه وادنه مخ کې جوړول کې یو وادنه ورسته به جوړول دی بل تر اپ ته سکون دی کنه یعنی دی حالات یو تر اپ ته مو رښتې دی حالات بل تر اپ ته مو واده کاوه سمه کې اواز ته وایم مخبلیا دښی کې ډیر ګرام یمو کلی کې یو ساده واده چا کو ډیر ساده واقعا څه دا اوس واقع چې موسی یو اچو داشه ودو شو کړی وای په هغه قدم کې یو ډول هر چولی کې څه خبرې هر چولی کړی هر چولی کې خبرې ان ته خو یې ساده و کوی د ورکو ته ودو نو کوی ورکه هغه نه باش کې دنګ تا څه کوم کاس قدم کې دا یې مغه سلا کې اوس سلا کې په شاباش یو کته یې مغه هغه تک یاره خلاصه کته اوس دې هم کړه
مو خدای دی غوره والا پلو وی حیوار سے گنڈے نور یا اخرا نمر کی کے پیرے اخای واوری سے پلو سر ایمو یو مرگل خبر اس حال تا ہوئی کمڑے شوی وی ہوئی جوڑی دی پلو تے انتظار اس دا پلو تا ہو کر سرائیکی کلچر بلتستان بلتی کلچر آل تا کم کس مڑے تا چی کنا مڑے تا آغا اندسی نے شکلا لے خالی نے شکلا لے تب وہ چھٹے کی زر پہ پینز سوا بازار پہ بند آئی تحفہ مو تا گفتو نا خالو منی خالو بیدا شہنا بکئی آر یو کاز جون سے چھٹے اوڑیا رور تا یو غطے ورکئی نمائیو نی دیکلی یہ مغا وادا والا چھے کئی اس کلے دوی وادا بھی بیا مغوی پر آو اس پیتو سے میلاد کے شاید مشکل سا میاشت کی اچھتا یو وعدہ کی یو باقی اس دوا ودن یو وعدہ کا کہ زر 2500 کے غب بوجھنا چاہیے اور یہ مو غب الٹا دے چہرے تو وعدہ وا کا خرچیا بڑیا تے نہ اوپر اے پوسا اسے دوا دنی دریلا کے ٹکریا او کے ورکا پورا وون دا کا سنگ ورکا وایا اسن جنا جے کہ انسان ہیرونیا پتی جنا خاصو کی دا اوشتا ہو وہ سفر کے قدم چنا کے گوال یار جے خونی کیتا اے جسے وی خازی تکری انکار ہوگی ایسا نخال نا خز اسی کو مخونی والا ہوئی لسنا دی مو دستور دے داغا دی مو دستور نفلی دل اخیری دا خز ہوتی ایسا موتا پاتا دی چو توسی پسود پیسی رکستی دی بادتا زیتون اسی مو مو پسودو پیسی رو بیازی مو خونی نا خبر اسا مغا تکرایا ہوئی سود پیسی لیدی منی راہ ہوئی دا ظلم دے چی دے معاشرین یا ظلم دے بلی دا کلچر مخبر مو آو کرنے یو اخونه قدم کیږي بل اخونه قدم کی مو تاوان ولې څو په مراکو جرګو نه کیږي زین کې وسه دا چا دا تهذیب خراب کړی دی کنه خراب کړی دی ویا قدمونه یې دی ټیم لګیدل دی ټیم لګیدل دی نن مسان چه دی خپل کی غوې د سی وکړه دی سبا خپل کای رسی دا غوې د سی وکړه دی بیا هغه بل اخونه شو کی غوې د سی کړی دی همو ته شرم دی او ته یو قدم کیږي یو حق کې قدم کیږي سبا غدا څومره شروع دی تقریبا یعنی یو ہو کلچر مستل سے کیسے دا پروگرام ستا پونے زدین سے نا دم کمن تہذیب بتا دی دی ترو ولوی سے خونی کی کا یو جانے وی کا با جانے وی آغا آرام سے خپل ود حلال طریقے سے وکی و خپل حلال خواہشات یار کاشتا چوی چونیشتا سوک زنتا ولی اللہ نا مائی چیز رسیدا لے ولی اللہ کا ولی اللہ وی امیر المومین بودن کا ولو کنا گیا امیر المومین نا پوسا ولی اللہ وی رسول اللہ نے پوسا ولی اللہ وی ایمو مرگلی خبر از چوب جان زیاد ولی اللہ کئی آخری اندو خویی کلا کلا خویی سوائی شد زنی وی یعنی اصلا مطویل از ضرورات ہے رسول اللہ سے کلا قدم یقیده و بل زتوین سو اس وقت کی مو بل شاید ہے پی وی مرا کے خوشر کیا نبیر کئی حتی کہ رسول اللہ دی پولٹا کور کڑے دی مو تا غرا کڑے رسول اللہ امیر المومنین تخپلا بی رہو ستا وادا غوری دے پیغام تا رہو کانا خپلا بی رہو دا بی رہو ایمو خوز چھ یہی چھ یو کل سر اگلی نہیں ورائی نبیر کھو یو کل اگاد سی رسی بلا گوڑ بیاس کری خار رشتاوی بہترین رشتاوی و ترابو کے شتانے بل طرف کی زیب بازے حتی کی جنازہ ہے کہ رضی بیا نجر کے بھی لیشن ہوتا ہے اور یا تو کوئی تر بازی اصلا مغا رشتے بیا دی حالا توزی سے خپل خپل ویاونی خراب بشی رشتے داری آونی خراب بشی اور اس تک وشیا آغا حالاتی نبی چاکم حالاتی پیلی صدا ایوا زندگی پولی زندگی فیصلہ کورداده چا دخ کی آریو کا سوچو کی و مستولی چه کم زی که که جوڑاوالی خبر کوای شوی بهتر دی وای که جوڑاوالی خبر نشی کوالی که نا خدای تا اکسای خوالی خبره یا
کوم وخت کوم ځای کې خلکو ته اسانه پیدا کولې خبره کوه چې اسانی پیدا کولې قدم کې خلاصې هغه کېږدوا خلکو ته خیر دی تاسو پیسې وي خو تاسو څنګه ملت کې بل څه به نه وي سبب هغه هغه ده یو مجبور وي ته څه قدم کېږدې هغه به سبب سود پیسې رخی اصلا کله کله یو پیغام یې کولې پورې کس کولی شي زه به تا وایم د څو ورځې کېږي سوشل میډیا نه یو کلیپ ایران والا جوړ کړی دی ډېر هغه کې احساس ورکوي یو کس وي غریب وي دکان ته نه ځي نغان اړپټ نغان سره پټ کې واړه لوریا ورسره دو دوه قدم وخی دکاندار ونی پام شي دکاندار غاب ونی وکی څه غاب ونی وکی او پاس روشه د کس ګبروی شي ګبروشي زین کې دارو شي د کس د لکوانی هغه لورونه پښتنه کې څه بابا څه چال دی بس دو ګبروی شي او تی څه چال دی او تی چای تو بکیا پیسې پوتې وي بچه ته په مخ کې ته وایي چې دا ای تو پلور بکیا پیسې پوتې وي دا وخت وینه شرمولو احساس وس بیا څو قدم وخی بیا اوس غاغو کی څه بچه اوس څه باندې بل کاسو څه غاغو کی اندی دکان کی اوی څه تا نه پلانګه شیا پوتې دی څه د پاپې کی چیرته او کریس دا وړه مړه شي احساس ته دایو اصلا مو چا کی وا غلطه وکسو ټول کار می ته مخایل نه وی ریګادو یی تو تا پاته نشتا پلانګه څه کوم دغه نه ضرور کی کور تر وون یاشو بټه چړای پوری مغزی کرکو ریګادو یی چا یو راس پټ کړ چورشتا جوړا کنه چې چورشتا فارو پکې چا ته اسنه پیدا کنه چا ته مشکل جوړ کې چا ته مشکل جوړ کو سبب تونی دادا و رچی و دخت ایوی بشی که بتا خواهوی نو خدای ندواگوی سو پروردگار دن مو طولو تا توفیق نصیب کی سر مخپل تهذیب و خپل نفسو و خپل دی کار میکن ایمو سکافات دل بدلوانی که پا کار داده سر دکت سنگ ایمو دا ما تولی سی مو زکیرین و ایساو سو پروردگار دن مو تیادا توفیق نصیب کی سر مو دا سکافات مکمل توفیقنی بدل کو دی حالت روالی سر که ایمو څه خل دا مسالې وي دا یو وعده نه دي مونږ نور یا ډېرې مسالې د سیتي سمو هغوی ته وکړي او ثقافت او کلچر ته به وکړي څه اخ طرف ته که مونږ ښه قدم کېږدو نو هېواد زه به راشي څه هر یو شي کې به مونږ ته دا اسنه پیدا شي اللهم صل على محمد و آل محمد پروردگار ته کریم نبی ته کریم نبی سوال کوو پروردگار کومه خبین ان شپې پروردگار برگزار کی گیتی مبارک و برزاره کی پروردگار دو دو خاندان و من زمین محبت و الفاد قائم و دائم و سطره کی پروردگار دو کمه جواد زمانان رشته کی ازدواج کی پروردگار تیخ پل منز که مین محبت زیاد لری پروردگار دا رشته تا آخر پوری پروردگار قائم و دائم و وسطه لیکی پروردگار اخپل منز که مینه محبت و الفات خطا کرده لیکی پروردگار تکریم ربی ترحیم ربی سوال تو و دکوم المنو تر غلی دی پروردگار سخی تشریح و آیش داری برآورده و اگر زواله که خصوصا کن زوانان دیه که و دو مسلو که گرفتان پروردگار سخی تبسیلی پروردگار تی حل و اگر زواله که پروردگار آمین یایو چونکه روایت معاج نکرده و داده چه آغا شاید چه کوم ځای کې دعا قبلي کې هغه کې یو ځای څوم دی هغه الله خدای مخالف د کې دعا قبلي کې څخه د زړه کې حاجات وي هغه باندې سو ان شاء الله خدای نه دا دعا کوي چې رحمت وخت وي خدای رحمت دروازې دی وخت کې رسیدي پروردگار ته کریم ربی ترې نو مو ځوانان څخه د مشکلاتي پروردگار مشکلات حل وګرځولې کې پروردگار چې د څخه تشریح هاي تشریح هواي جوړ اور دی وګرځولې کې پروردگار مو مسافرین دي سفر به خطر وګرځولې کې پروردگار جامې کې څو څخه د مشکلات لري مشکلات حل وګرځولې کې سوال کو چا به مرام شفا جل و تنصیب کړل کې اللهم صل علی محمد و آل محمد مکه بل ذکرین ده دا پاس د سټډیوم کې به اسکولو والا بچیاره وختي شوې دي خاص کر پرایویټ اسکولو والا تخپل خپل دعوت ورکړې شوې ده غو خپل ور دیو کې
کوم بچی سرکاری سکولو کې دي یا نورو کې دي ادارو کې دي هغه که غواړي څوک شریک شي سپینو جامو کې 28 تاریخ باندې سبې 8 بجې به هغه پروګرام شروع کېږي هغه کې شرکت وکړي بچیارو شوې مشرانه راتلای شوې کشرانه راتلای شوې ټول توکي دعوت دی چې زمونې مولا ته اظهار محبت وشي او اظهار وحدت وشي سکرمې کې یمو سره یو بل سره مینه دی یو بل سي څنګه رسو او د کورمې یو پاور شو یو سره وشي دینه مخکې څه زکه سیدا شروع کوم کیږي ارل سي راغلا الله اکبر ذکر د کیږي ارل سي راغلا بلو مرن وکوې د سهارا بي بي رچ راغلا الله اکبر ذکر د کیږي ارل سي راغلا الله اکبر ذکر د کیږي ارل سي راغلا اللہ اکبر ذکر دکی کی عروسی رغلا بلو برن وقید زہرا بی بی ورچ رغلا اللہ اکبر ذکر دکی کی عروسی رغلا اللہ اکبر ذکر دکی کی عروسی رغلا بلو برن وقید رہنا گرد و پیغمبار دے لویا مرتبہ لری خاتون آدم محشار دے دی عظیم خلقات کے دو اللہ ہنار دے حکم ہو درب عظیم مقصد نبی بی اولا اللہ اکبر ذکر دکی کی عروسی رغلا اللہ اکبر ذکر دکی کی عروسی رغلا بلو بدن وقید زہرا بی بی ورچ رغلا اللہ اکبر ذکر دکی کی عروسی رغلا اللہ اکبر ذکر دکی کی عروسی رغلا ذکر زہرا وشی دوستان کو خوش آئے گی تا تھا مرتضیٰ
I'm gonna make it happen.